طاهر احمد لوغواړو چې کوم دی تیر نه خلک لګولې دي ساده نسبا لوغواړو بار نه خلک لګولې دي کیل جاری دی او لوبه نه غزار او د نیمه دریم غزار به کوي کپتان طاهر احمد چې تیمي پلمبه نه راوړي کې دیاله شاندار نه خلک لګولې دي په مقابله کې دا کپتان طاهر احمد ګورو چې د سکل مظاهره کوي دا آغاز د پر راغلي دی د کپتانۍ قیادت هم کوي او په دغه دوران کې موږ د یو پنځر بیا حد نه پېښ کړو او اعلان د مرات په د خوشال دي تخره نو سلام السلام علیکم السلام جی ډېر ډېر مننه اسلام بدر به تاسو ډېر ډېر مننه شیر خان و چې سلام د چا لو بدا وعلیکم السلام لو بدا دا طاهر احمد سرار دی لو بغاړي ور سره نسیدات پختون زلمی ماجر کیم 12 13 مقابله دا امیر بدر و چې سلامونه قبول گا وعلیکم السلام جی ډېر ډېر مننه کپتان طاهر احمد بالکل تیار د خپل شیرنگ نسر ہو گئی مینوالو یو یو لائک یو شیرنگ نسر ہو گئی استاس پر ڈیر ہے میرا وانی بڑی اتنی کہ استاس دوبارہ را گلی ہوں ہمارو سنبا میں اس مخلے رفتے میں داخل شیئے